دلوی سپیسلی خدای پنامه گرانو ماشومانو و زوانانو السلام علیکم دیره دیره خوشاله یوم چې یو ځل بیا مې تاسو ته یوه ښکلې کیسه را وړې ده. د نننۍ قصه عنوان په زړه پورې قصه ده. دا قصه علیشا برګر لیکلې ده او محمد بشیر غفارزی د درخت دانش کتابتون لپاره پښتو ته ژباړلې ده. شرازو چې قصه واور زه سلیم یم. زه د نوې فصل لپاره د جوارو تخم کړم. زه باید بیره وکړم. زما د مور او پلار تخم وختي راشن شوی دی. مرغان و سیل زمکی ته راښکته کیږي تر څو تخم وخوري. پیشوګانې او زه باید دوی وشړم. موږ چیغ وهو، والوزی بدو مرغانو. یو څو ورځې وروسته یوه غوټۍ راښکاره کیږي. ما په هغه ګرینتاب یعنی شینسر نوم ایښي. زه ګرینتاب ته کتابونه لولم تر څو هغه ژر وده وکړي. کله چې ګرینتاب تږی وي زه هغه ته اوبه ورکوم. پیشو او زه د ګرینتاب سره د پتپتونې لوبه کوم. زه ګرینتاب ته یو ډول نوې غذا راوړم، هغه سره نومیږي. ګرینتاب هره ورځ وده کوي. یوه ورځ زه وینم چې د شاتو مچۍ د نورو نباتاتو سره خبرې کوي. دوی وایي چې جوار په لاره دی. زه په بیره ګرینتاب ته ورمنده کوم. زما د پلار نیالګي خوشحاله دی، ولې ګرینتاب دومره خفه دی؟ زه د هغه له ملګرو څخه پوښتنه کوم، آیا څوک پوهیږي چې ولې ګرینتاب خفه دی؟ د اوښ پیشي نه پوهیږي. چنجۍ ته ورته د شاپرک بچۍ هم نه پوهیږي. یوازې چنګخه ځواب وایي. هغه وایي کوغ کوغ او بیا اوبو ته توپ اچوي. دا څه مانا ورکوي؟ آه، زه پرې پوه شوم. د ګرینتاب شاوخوا زیاتې اوبه دي. زه به د اوبو لپاره یو لښتې وکیندم تر څو ولاړې شي. کله کله د ګرینتاب پیدا کول سخت وي. هغه په داسې حال کې چې د ودې په حال کې دی، د نورو په شان ښکاري. زه باید د جوار له نیالګي سره یوه سړه پټې وترم. زه اوس ګرینتاب په آسانۍ سره پیژندلی شم. دوه نورې اونۍ تیریږي، ګرینتاب نور هم غټیږي. بلاخره د حاصل وخت راورسېده. ګرینتاب ما ته یو ډالۍ راکوي. جوار. زموږ د جوارو حاصل نږدې دی او غره په شان دی. زه ورخیژم او د ګرینتاب ډالۍ سر باندې ږدم.